kabul news gran lidun ko salam Zhawrleed da khalas Sergey Lavrov wi che Russia chamtu da Afghanistan sara da trahgari ponand mubareza ki mrasta wiki da khabara pe conference ki matraki gi che پاکی کنفرانس کې حامد کرزی دا وړاندیز کړی د افغانستان پخوانی جمهور رئیس چې روسیا او چین او هند هم باید ترهګرۍ په وړاندې مبارزه کې شریک کړی شي. هغه وایي چې که امریکا نشي کولی په یوازې توګه مبارزه وکړي نو دغه هیوادونه هم کولی شي چې باید شریک کړی شي. په عین زمان کې روسیا دا هم وایي چې د روسیې د همکارۍ نه بغیر په افغانستان کې سوله راتلل مشکل کار دی. نو روسیا د افغانستان په سوله کې او د افغانستان په ثبات کې افغانستان سره او مجموعا د تروریزم په وړاندې چې کومه مبارزه روانه ده افغانستان نه بهر مجموعا دغه مبارزه کې روسیا څه کولی شي په دغه باندې بحث کوو او په دغه بحث کې مونږ سره ملګري دي ښاغلی فدا محمد نظري د سیسچر ښوونکی زمونږ بل میلمه دی ښاغلی عبدالرحمن فرقانی د سیاستچارو ښوونکی او زموږ درې میلمه دی ښاغلی بسم الله رنجبر صاحب د افغانستان د سیمیزو مطالعاتو د مرکز غړی دی. ستړي مشئ په خیر راغلی. تشکر مننه. نظري صاحب روسیه څه کولی شي د مجموعا که افغانستان ونیسو افغانستان کې تروریزم په وړاندې دا مبارزه جګړه چې روانه ده یعنې د افغانستان د سولې ثبات او مجموعا دغه د ترهګرۍ په وړاندې چې مبارزه روانه ده په دغه کې روسیا څه کولی شي؟ تشکر سلام تاسې او ګرانو اورېدونکو ته. زه په خپله چې په تقریبا د نیمې پېړۍ راهیسې روسیا ته ځم تحقیق کوم په داسې سیمې باره کې زه په خپله په اوسني خاصه مرحله کې داسې فکر کوم چې روسیا فقط امریکا ته ستونزې ډېرولی شي غرب ته لویدیز ته ستونزې ډېرولی شي. د دې لپاره زه څو دلایل وړاندې کوم. یو دلایل خو دا دی چې په افغانستان کې روسیه یو وار خپل امتحان ورکړی دی او موږ افغانان وایو چې آزموده آزمودن خطا است. پرون د دغه غوایي د میاشتې اتمه ورځ وه او تاسې په میډیا کې ټوله څه ولیدل د هغو تکرار ته زه کوم ضرورت نه وینم. نو دغو خلکو ته بیا یو وار ورپه ویل چې یو پلا بیا هغه خرس راځي هغه نظري صاحب ولې موږ که د روسیې نوم اخلو او تروریزم سره یې مبارزې خبره یادوو نو دا خو حتمي نه ده چې په دې شکل دی چې د روسیې لښکر دی راشي افغانستان ته په هر ترتیب زه داسې فکر کوم چې د پرون تحلیل داسې و چې د افغانستان ته چې دلته د روسیې طرفدار رژیمونه وه او روسیه راغله د دغه وخت څخه دا جهاد په هغه خپل اساسي مفهوم راپیل شو. پاکستان قوت ونیوی، ایران قوت ونیوی، مداخلو قوت ونیوی، جګړه مشروعیت واخیسته، جان جګړه مشروعیت واخیسته، عرب رالله وجه ځای ته، امریکا رالله او جهان رالی و افغانستان ته. افغانستان د جهانی بینالمللي تروریزم مرکز سو او بیا وروسته دا خپور سو پسې وشر خمیانې ته، عراق ته، سوریه ته، اروپا ته، ټوله جهان ته. نو زه وایم یو شی دا سوال که بل رقمه کوم دغسې وکړمه چې تروریزم روسیې ته څومره ګواښ دی؟ یا اول دا خو یوار به دا درته ووایم کله چې یو څوک د دغه ځای اغازګر وي یعنې د ده په وجود کې دلته په عملا د ده په عکس العمل کې تروریزم وده راکړې رشد یې کړې پیدا یې راکړې وي په دې خاطر زه د ده دا کار ممکن نه بولم. یو بله لنډه خبره مه کومه هغه داري چې غرب یا لویدیځ ناټو داسې حالت په روسیه راوستلی دی چې د دوی اقتصاد په دننه کې فلج دی. یو څوک چې په خپله په دننه کې اقتصاد یا فلج وي د هغه په مادي لحاظ د یو بین المللي جنګ کې یوازې اکټ کولی شي لکه په سوریه کې چې کوي یعنې عملا انویسټمنت عملا وینې جنګ په خپله د این سرمایه گذاری یو شکل دی چې ته به یوازې داسې خو نه ده چې ته راکټ به راخیې مثلا په چین کې به یو دوه به ما اچوې بالا به ځې بیا په مسکو کې سره کښېنې دا خو د تروریزم دا بشار الاسد چې تر اوسه پورې په خپل ځای پاتې دی دا یو خبره نه ده خو یوازې اکټ ګڼې او که اکټ یې کاوه خو کله کله په اکټ کې دا رقم شرایط راغله چې دوی یو حالت جوړ کړي. دوام خبره زه داسې وایم دغه تروریزم چې د روسیې ته د ستا د سوال اساسي خبره چې بله وه
زه روسیا بیخی زمور سر دیر لیری بولم او پا افغانستان که داعش دیر داسی واقعی خطر ندهی تر اوس په شمال کې چې هم جنګونه کړي دي په کندوز او په بدخشان او په ټولو ځایو کې طالبانو کړي دي او داعش تر اوسه پورې دا دوه درې کاله راهیسې د اچین د ولسوالۍ څخه چې هلته سرکوبېږي یا یو دوه ځایه بل نه وي په ځینو ځایو کې مازې سمبولیک وي او عکس دا تمامندور چې وایي چې داعش شته دی په شمال کې ته ګوره او تمام نور خو څو پرابلمه لري یو دا دی چې د ده ګټه په دې کې ده چې روسیا راسي دی د روسیې څنګ ته دی روس د دې سره کومک کوي او هغه د پخوا د خلقیانو پرچمیانو مقام ځای د روسیې په ارتباط خو جمعیت کولی دی او دی د جمعیت د مشران څه دی دا خو هر چا ته معلومه ده دوامه خبره داره چې تمام نور په خپله د دې دولت پوزیسیون یا مخالفینو څه دی هغه وایي دا دوه کاله د حکومت عمر لري دولت انتخابوي نو هغه خو نسي ویلی چې داعش نشته هغه وایي داعش هلته شته اما عطا محمد نور هم نسي ویلی چې کومه ولسوالۍ داعش نیولې ده کومه ولسوالۍ د داعش په لاس کې ده وجود خو نو هر څوک لري اوس دغه ټوله رژیمونه چې په افغانستان کې دي دا ټوله رژیمونه خلقیان به موجود لري پرچمیان به موجود لري داعش به موجود لري طالبان به موجود اما دا په دې معنا نه دی چې هغه بالفعل په داسې حالت یو قوت کې دي چې هغه یا رژیم ته یا غرب ته تهدید شي زه په خپله دا د دوو نقطو څخه وایم هغه کسان چې په افغانستان کې د دې نظر طرفداران دي هغه هم د امریکا مخالفین دي او غواړي چې افغانستان ته امریکا کې جنجالونه جوړ کړي او روسیا هم دا چې وایي زه هلته کوم دا یې جزئیات او ډیټیل او تفصیل یې نه دی ورکړی چې نو په روسیا یعنې کولی شي چې امریکا ته مشکلات جوړ شي دا امریکا ته مشکلات جوړول نو د کومې لارې نه کولی شي خو یوه لاره دا ده چې امریکا د تروریزم نه د ابزار په توګه استفاده کوي او روسیه کولی شي چې مخه ونیسي په عامه توګه دوی کولی شي چې یو شریک شي مثلا تاسو وګورئ که چیرې روسیا یا د کري صاحب په اصطلاح چین او هندوستان هم په دې راشریکو خو نو د دې معنا دا ده چې دلته موږ د هند راشریکېدل معنا ده چې پاکستان ته یو چیلنج ورکو او د روسیې راتګ دلته معنا هم داري چې پاکستان ته تقریبا یو چیلنج ورکو او معنا دا چې د افغانستان مسله بین المللي کوو دا خبره یوازې او زما لپاره بخښنه دې ویلې ځواک صاحب زما لپاره د دې معنا داره چې موږ نو بالا غواړو چې دا مسله د اقل یو دېرش څلوېښت کاله دغه رقم په جنجال کې پاتې شي دا داسې سوې ده زه اوکراین درته شیم دوه کاله کېږي په اوکراین کې یو ټک نه دی سوی یو ټک اما سوله هم نه ده سوې داسې مخامخ سره ناستې دوه کاله کېږي ژمی غواړي ما په سترګو تېره هفته لیدلي دي نه یو پر بل ټکي دوی غواړي چې افغانستان دغه په سنګرونو کې سره پراته دي په سنګرونو کې سره پراته دي نو افغانستان څنګه کولی شي چې جنګ نه وځي بیا وروسته ورباندې بحث وشي که سیمه ییزې همکارۍ نه جلبوي نو یوازې امریکا ته مطلق د متابعت د لارې نه کولی شي دا کار وکړي که څه کولی شي فرخاني صاحب زه دغه پوښتنه غواړم تاسو ته وکړم چې د تروریزم په وړاندې مبارزه راځئ موږ خدای یوازې افغانستان کې نه مطالعه کوو د تروریزم په وړاندې مبارزه خبره ده چېرته چې دا جګړه ده د عربي هیوادونو نه نیولې تر اندونیزیا پورې دغه مشکل شته دی که دغه ټول دغه مشکل په نظر کې ونیسو اول خو دا چې څومره غټ ګواښ دی اوس داعش په شان قوت رامنځته کېدل د القاعده موجودیت د ازبکستان او د ایغور او د دغه جنګیالیو په موجودیت کې روسیې ته دا یو ګواښ دی او که نه دی او که ګواښ دی نو لازمه نه ده چې روسیه هم دغه مبارزه کې شریکه وي سلبین نه وي بسم الله الرحمن الرحیم زه په سر کې تاسو ته درنو محترمو ګډونوالو ته په میز کې او د کابل نیوز محترمو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم زه خو داسې ویم چې تر یوه وخته پورې د ترهګرۍ سره مبارزه په ډېره بریده اسلامي نړۍ ته متوجه وه ده یعنې اسلامي نړۍ ته هم په داسې شکل باندې متوجه وه چې په هغو اسلامي نړۍ کې بې نظمي بې قانوني بې ثباتي حاکم وي په دو اسلامي نړۍ کې او دوی د هغو بې نظمۍ نه په استفادې سره خپل پلانونه تطبیق کړل خو کله چې روسیه د سوریې ته ولاړه او په عمق د دوو اهدافو کې ورته ژوند وکړه په دې باندې پوه شوله چې امریکا د خپل یو قطبه سیاست دپاره
د ما د پاره هم ګواښ دی، یا ما هم نه پرېږدي، چین هم نه پرېږدي. یعنی هغه ازرار چې د دغو بې نظمۍ د حالت نه روسیې ته متوجه شول، د روسیې هغه ډېر د عایداتو یوه لویه منبع تیل دي، یو نه وخته بل شی نه لري، نه تولیدات لري چې هغه عرضه کړه په هغه کې په نړۍ کې او نور داسې شی. نو هغه د تیل باید د دغو بې نظمۍ په حالت کې چې کوم سرحد ته رسېدلې ده، هغه د دو تکاف ونه کړه چې روسیه د یو قوت په شکل باندې په آینده کې مطرح شي په هغه کې. زه فکر کوم چې روسیه اوس حالت کې هغه د هغه روسیه نه ده اتحاد جماهیر شوروي، دا د پوتین روسیه د تقابل په حالت کې د امریکا سره نه ده، دا د روسیه د دفاع په حالت کې د خپلو ازرارو نه د اندېښنې په خاطر باندې دا کوم وړاندیز چې اوس شوی دی د افغانستان په خاطر باندې دی ویني چې هغه ذره چې اسلامي نړۍ ته متوجه دی بالاخره د موږ ته دلته رسېدلی دی په افغانستان کې که دغه حالت بالاخره حاکم کېږي هغه د واقعي شواهد دی ته ولیدل چې داعش راغی او خلک پرې باندې تسری وکړه، کله یو ځای کله بل ځای پیدا شوده. نو دا د دوی دپاره ګواښ وه. بناً د ثبات د خاطر تلل د افغانستان د ثبات خاطر تلل د دوی یو هدف دی د روسانو چې دا باید ثبات خاطر ولاړ شي، دلته باید ثبات وي. د امریکا پلانونه شنډ کړو، موږ باید په اسلامي نړۍ کې او په افغانستان کې هغه سیمه چې موږ ته ډېره په ګاونډ کې پرته ده، دا سیمه باید ثبات خاطر ولاړه شي تر څو د امریکا هغه ذرایع او پلمې چې د هغه دپاره د خپلو اهدافو دپاره په لاس وړي هغه د منځه ولاړه شي په طبیعي شکل باندې. د بل اړخه زه په یوه بل شي باندې تبصره غواړم وکړمه چې د افغانستان د حکومت دپاره دا یو فرصت د دوی دپاره دی، دا د سولې د خبرو اترو دپاره څلور اړخیزه مباحثات او مذاکرات چې په یوه مقید چوکاټ کې تللي وو، په دوی کې تاسو که د هغه غړي اعضا یې وګورئ، یو چین دی، امریکا دی، پاکستان دی، افغانستان. چین د هغو سیاسي اهدافو نه وخته خپل اقتصادي بهیر په سیمه کې تعقیبوي، د هغو دپاره په دو پروسه کې څه اهمیت خپل لري. پاکستان او امریکا دا دواړه داسې هغه مشترکات لري چې یو سیاست تعقیبوي په افغانستان کې. بناً که په دوغو هغه باندې کنه په دوغو میکانیزم باندې نور اطراف داسې ګډ شي چې هغه توازن د هغه وساتي، د نظارت وساتي، یعنې هغه څوک چې تروریزم نه ورته ګواښ هم متوجه دی کنه هغه هم پکې هغه شي. نو دغه مباحثات په یو شکل باندې ته یوه داسې واقعي نظارت لاندې هغه شي چې په هغو کې مثلا یا چین یادیږي یا هند یادیږي، وایي هند او روسیه نه وي یادیږي، دا ممالک کې پکې ګډ شي. زم دا یو فرصت دی افغانستان دپاره دی چې د دوغو مقاید چوکاټ چې بالاخره د نتایج داسې شول چې یوه داسې حالت ولاړه بمبسته چې مثلا نوره په مخ امکان د تګ یې نشته دی. بس روسیه به ګډیږي، یعنې روسیه به منتظر د دې چې امریکا ورته وو چې راځه همکاري کوو، او کنه روسیه به ځان دخیل کې دی کې نه. دغه وړاندیزونه چې کېږي دا په دې باندې دلالت کوي چې روسیه علاقمنده ده چې ګډه شي، خو امریکا نه غواړي چې ګډه شي. یعنی دا تجربه په مخکې د افغانستان په سوریه کې هغه شوې ده. په سوریه کې اوس هم هغه د ملګرو ملتونو د هیئت نظارت لاندې چې کوم مباحثات کېږي، پرون یو مسؤول تصریح ورکړې ده چې روسیه په هغه یوازې شکل باندې چې دغه مباحثات مخ باندې وړي، امریکا په دو باندې هېڅ چوپه خوله ده. یعنی دا نه تاییدوي نه ردوي. زه هم امریکا هیڅ کله نه حاضرېږي چې د روسیې ګډون یا د هند ګډون په دغو مذاکراتو کې ورته هغه شي. دا خود دا د موږ تاسو په منفعت دو خاطره شاید وي چې هلته د دغو افکارو یا د نظریاتو طرحه کېدل چې دي په دو باندې مختلف دوه قطبونه ایجاد شي. اوس خو یو قطب دی هماغه چې تا اهداف لري په مو شکل باندې مطرح کېږي. بالاخره زه وایم دغه مسله دا وړاندیز په یوه حده که د روسیې هلته اړتیاوې شته دي چې په دې مسله باندې اندېښنې لري او د دوی هغه تحرکاتو نه، د بلې خونه د افغانستان دپاره یو فرصت کېدای شي د دې دپاره وي چې دغه هغه نور بادونه واخلي. درست جناب رنجر صاحب، روسیه چگونه میتونه داخلی مبارزه شوه؟ طبعا ای امید خو نیست که امریکا برش بگه که بیا مشترکا مبارزه میکنیم. روسیه چگونه میتونه خود داخل مبارزه بسازه؟ عرض سلام و ادب خدمت شما همکاران حاضر در بحث، بیننده خوبی کابل نیوز. روسیه مدر که زمیر کابلوف هم مطرح کرده که اونا یک سلسله شرایط را گذاشتن به خاطر داخل شدن در مذاکرات صلح و به خاطر چگونگی مبارزه با تروریسم در افغانستان. اونا بیشتر نه ساختار مذاکرات فعلی را نمیپذیرند. مثلا در حال حاضر اونا مطرح کردن که تا
دخیل بودن چین، پاکستان، افغانستان، ایالات متحده آمریکا قابل قبول برای روسیه نیستن. اونا خواستار از این هستن که ساختار همین کشورهایی که مثلا پیشبرد مسئولیت پیشبرد مذاکرات به عهده دارن باید تغییر بکنن. روسیه بیشتر خواهان دخیل شدن کشورهای مثل هندوستان و ایران همچنان هست و اونا میخواین که یک همسویی یک لازم هست یا نه؟ به نظر شما لازم هست یا نه؟ که خیلی ها تاثیرگذار هست در صورتی که کشورهای منطقه، کشورهای تاثیرگذار مثل هندوستان و ایران، چین و پاکستان و همچنان کشورهای آسیای مرکزی و در کنارش هم روسیه در مذاکرات صلح افغانستان دخیل شوه، به دلیل از اینکه به شکل اشکال منافع او کشورها به منافع افغانستان به یک شکل گره خورده با هم دیگر، در صورتی که ثبات در افغانستان پابرجا شوه به یک شکلی میتونه که اونا هم نفع ببره از ثبات در افغانستان. به این دلیل روس‌ها بیشتر خواستار از این هستن که بیشتر متمرکز نباشد بالای ایالات متحده آمریکا، یعنی بر محور آمریکا نباید بچرخه مذاکرات درست. یکم درست که به نفع یعنی روسیه هم میخواه و باید شامل شوه، از غیر حالت غیر متعادل باید برای گفتگو، لیکن چگونه میتونه که روسیه یعنی ابزاری که به دست داره تا این فشار وارد کنه و امریکا سر امریکا قبول کنه، طرف مقابل سر طرف مقابل قبول کنه که روسیه و چین و هند هم شامل این پروسه شوه؟ من فکر میکنم راهکاری که روس‌ها به خاطر دخیل شدن در این زمینه مطرح کردن در هفته‌های گذشته اونا مطرح کردن که ما مذاکرات دیپلماتیک خود را با طالبان گسترش دادیم و خواهان ازی هستیم که با طالبان روابط تنگ و تنگ داشته باشیم. این می خودش یک چراغ قرمز بود برای رقبا. اگه شما هم کاری نمیکنین، یعنی اگر روسیه برای روسیه نقش قائل نشوین، یک ابزار فشار ما در دست داریم که در برابر گروهایی که شما به خاطر تهدید برای کشورهای مثل روسیه و کشورهای محیط پیرامونیش در دست دارین، روسیه هم میتونه که از طالبان به عنوان ابزار استفاده کنه و منافع شما رو به خطر مواجه بسازه. همین خودش یک وزنه رو ایجاد کرد و حتی پاکستان هم استقبال کرد از دخیل شدن، از وارد شدن روسیه در مذاکرات صلح افغانستان، همچنان بعدا به یک شکل از اشکال حالا به صورت غیر رسمی یا به صورت زمینی آمریکایی‌ها هم چراغ سبزشان دادن در قسمت مثلا دادن نقش به روسیه. من فکر میکنم انمی خودش یکی از راههایی بوده که روسیه خواستن که در مذاکرات صلح افغانستان و در کل در قضایای افغانستان دخیل شود، در صورتی که روسیه خواسته باشه از برگ برنده مانند طالب ها استفاده بکنه، این خودش وادار میسازه رقبا را که به شکل از اشکال باید بر روسیه هم یک مقدار زمینه فراهم شود تا اینکه توازن به شکل از اشکال رعایت شود در قسمت. پس استفاده ابزاری که از تروریسم صورت میگیره، اهدافی که امریکا در این منطقه تعقیب میکنم، آیا به آسانی برداشت شد با نقش دادن به روسیه و چین، و یا اینکه فقط شکل را یک یعنی به یک شکل یا شریک خواست شدن که مؤثر نخواد بودن؟ به باور ما مثل کمیلی چین وجود داره، لیکن مسئلیتش کجاست؟ خب بیشتر آمریکایی‌ها کوشش میکنن که در ظاهر کشورهای نظیر روسیه و چین و بعضی کشورهای دیگر را در مذاکرات صلح در قسمت مثلا نقش دادن به در قسمت مبارزه با تروریسم اینا رو نقش بستن در ظاهر امر، ولی برنامه‌های اساسی ایالات متحده آمریکا همچنان ادامه خواهد داشت. اونا او استراتژی کلان یا برنامه‌های بسیار کلان میخواین گام به گام عملی بکنن در منطقه، اونا همچنان روی برنامه ها تاکید خواهد کرد، هیچگاه دست بردار نخواهد شد. اونا بیشتر کوشش میکنن که روی کارت ها رو تغییر بدن، روی کارت های خود رو تغییر میدن، بیشتر زمینه رو به شکل هموار میسازن که گویا روسیه هم در قسمت مبارزه با تروریسم کشور روسیه و چین و هند در نقش، بله در مذاکرات صلح اونا نقش دارن، ولی در حال حاضر در اصل اونا کوشش میکنن که برنامه های خود را گام به گام عملی بکنن، زمینه را به یک شکل از اشکال هموار بسازن به خاطر از اینکه جغرافیای جنگ را تغییر بدن. کشورهای آسیای مرکزی قدم بعدی یا جغرافیای بعدی جنگ هست، کوشش میکنن که دامنه جنگ گسترش پیدا بکنه و یک مقدار حلقه محاصره روسیه تنگتر شود، ولی در ظاهر به یک شکلی کوشش میکنن که روسیه هم مسئول یک شکلی متقاعد شود و اینا هم راضی نگه داشته. پس لازم نیست که در مبارزه که به رهبری امریکا جریان داره، روسیه وضعی از این که تحت قیادت امریکا داخلی مبارزه میشن و تمام باز مجبور هستند که یعنی بازی ممکن است که امریکا فقط یار مصروف نگاه کنه، نه ای که عملا شریک بسازن.
ترتیب دیگه گرفته شود. این رهبری چرا باید به دوش امریکا باشه؟ یعنی سر از این مثلا باید فکر نشود. سر از این پسان صحبت میکنیم، ولی یک توقف کوتاه داریم. رهبری به ضد جنگ با تروریسم به دست امریکاست و امریکا از تروریسم استفاده ابزاری میکنم. اینال ابو جواز و مشروعیت خودم مثلا داره یعنی؟ یه حالا دمه دمه این روستم.